السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه استاد اخلاص خادم الیاس سهار ملګرو وخت کې کور موږ راغلي دي د درګې کوټ سپنخړ شریف آباد کلی نه او هلته کې را روان شوي خو د لاره داسې وه چې کوم ګاډي کې موږ را روان شوي نو هغې ته دا ګاډی نه راځي لازمي به دنګ ګاډی ځان له کې یا به پورویل کې دا اوس هم ځان له دا ډاټسن کړی دی او دا باباجي تاسو لیدی شئ دا هم را روان کړی دی الله دې خوشحال لري وایي دا لاره خطرناکه ده هر ټایم خو موږ ځو هم نه خو چونکې تاسو میلمانه یې نو خپل ګاډی هم پرېښی دی د ډاټسن کې را ناست یو روان یو هغې کور له او کم کور کې چې زمونږ اوس پروګرام کوي انشاءالله د یتیم اواز شریف آباد سپنخړ کوټ کلی دا لاره هم تاسو لیدی شئ ډېره زیاته ورانه لار ده زموږ سره اوسئ او د دې لارې دا منظر درته هم ریکارډ کوو زموږ سره اوسئ. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. پروګرام د یتیم اواز سره زم تاسو ورور الیاس سهار ملګرو دا وخت مونږ راغلی یو کوټ شریف آباد سپنخړ کلی ته یو داسې کور داستان راغلی دی چې زموږ یو ورور په حق رسېدلی دی شپږ لوریانې ترې پاتې شوي دي یو زوی دی د 12 کالو چې د اتم جماعت طالب العلم دی علاقه داسې ده چې په میلیونو پس باندې چېرته 2 کور راځي روزګار نشته اوبه نشته خوراک نشته د خویندو په سر باندې د پلار د سر سورې نشته ژوند یې څومره د سختو سره دی د دې لارې دا منظر هم تاسو لیدی شئ څومره ورانه لار ده د یتیم اواز نن را رسېدلی دی شریف آباد کوټ کلي ته او تاسو زما په شا باندې د علاقه هم لیدی شئ کومه چې د لرې لرې پورې د کور درک نه لګي کور په نظر باندې نه راځي دې کور له راغلي یو کم چې تاسو بدلته کې وینئ زما په شا باندې کم چې زموږ هغه کونډه خور ده شپږ لوریانې دی یو زوی دی خاوند په حق رسېدلی دی ژوند یې څومره د سختو سره دی ژوند یې څنګه تېرېږي د دې لارې منظر هم تاسو لیدو دننه به ورځو دی کور ته او د هغوی د ژوند په اړه به ستاسو سره یو څو خبرې کوو زموږ سره اوسئ. ښه ملګرو څنګه چې مونږ تاسو ته وویل د لارې ریکارډینګ هم تاسو وکتو امام جان بر کور ته شریف آباد سپنخړو کوټ کلي ته راغلي یو خو قصه دلته کې بل شان وه هر ځای ته چې د یتیم اواز وړمه نو د بچیانو په کور کې په سر باندې د پلار سورې نه وي خو مور هغه بچیان رامنې کړي وي د خپلو سختو سره د خپلو خواریانو سره خو دلته قصه بل شان ده چې رالو زموږ د خویندې زموږ سره ناستې دي خو زموږ هغه مور نشته کومه چې د دوی مور ده هغوی دا وینا ده چې 6 کاله وشو زموږ مور هم په حق رسېدلې ده یعنې زموږ دا 6 خویندې دي یو ورور یې دی په اتم جماعت کې سبق وایي مور یې هم نشته پلار یې هم نشته د دوی په ژوند په اړه باندې د دوی چې کومه مشره خور ده کم چې دوی دی د مور څګې ورکړی دی د خویندې په خپل محنت په خپل مشقت په خپله سخته تیره کړې ده خو دوی ته کوشش کړی چې دوی ته سخته نه ده ورکړې زموږ سره هغه خور زموږ ناسته ده د هغوی نه به څو تپوسونه کوو. السلام علیکم خورۍ. وعلیکم سلام. خورۍ دا راته ووایه کله چې په ژوند کې د پلار سورې په سر باندې نه وي نو مور وي هغه بیا بچي له تسلي ورکوي بهر پردی مزدوري کوي هر څه چې کوي خو هغه بچیان یې په ځان پورې راغونډ کړي وي ستاسو مور هم نشته پلار هم نشته د دې خویندو سره څه کوي د هغه ورور سره څه کوي ژوند کې څونه سخت دی او ژوند څنګه تېرېږي. بس داسې ما ته ناستې دي خویندې مې بس چې څه غواړي نو چې یې ورکړم وله چې نه نو بس دغه شانتې ناستې جاړي چې څوک راله وظیفه خیر زکات راکړي نو بس هغه وکړو کښېنو او چې نه بس بیا دغه شانې ناستې. دا زندګي خورۍ په وظیفو باندې روانه ده. په وظیفو تېرېږي نو خو هېڅ هم نشته بس د الله اسرام شته او د انسان نه څه د ګټې وټې داسې څه شته دی کور ته څه آمدن راځي؟ نه هېڅ هم نه راځي کور ته څه نه راځي. په دې کلي کې خو په میلیونو باندې خورۍ کور هم په نظر نه راځي ستاسو په چم ګاونډ کې دا یو کور دوه دی د دوی خپله هم حالات داسې دي چې لکه د هغوی خپله هم کمزورتیا ده د تره دی د هم کمزوری دی نو وظیفه د کم ځای نه راځي د دې بچیانو د خرچ خوراک د کم ځای نه پوره کېږي او چې کله څه نه وي نو بیا له دوی سره څه کوي دا واړه په څه قلارې او څنګه دې رامنې کړي دي. بس چې صحیح ورکړو چې څه نه وي نو بس دغه شانتې ناستې زه هم ناستې یم دوی هم ناستې چې څوک څه ورکوي نو اچوي چې نه وي نو بس دغه شانتې ناستې.
څوک راله چې سړی مړی راکړي کړی بس اوس یخني ده دوی بوټان غواړي جامې غواړي جرابې غواړي بس زه چې یې نو ورکړم چې نه یې نو دغه شانتې ناستې جاړي راته چې زه ورله څه ورکړم بیا زه هم جاړم او دا دوی هم جاړي خفه یې ناستې بس په دغې تېرېږي چې څوک راله څه راوړي نو بس وخورو چې نه یې نو بس ناستې خو دا راته ووایه چې په ژوند کې د ټولو نه زیاته مایوسه په کم ټایم کې شي او سخته تکلیف زیات په کم وخت کې شي داسې راځي هغه ګړی چې تاسو بیا د دې بچیانو سره ستاسو سره د هغوی چې څه داسې وخت راځي په تاسو باندې چې هغه ستاسو ډېر زیات د سختي وخت وي اخترې روژه اختر کې جامه پیزار غواړي او چې نه یې نو بس بیا جاړي راته دغه شانتې ناستې اختر کې ټولو خلکو اچولي او دوی دغه شانتې ناستې دغه وخت کې بس بیا سم جړا او دغه چې پلار هم ژوندی او نو هر څه به یې لاله کول هر څه به یې راوړل او بس چې پلار هم مړ شو اوس هم هېڅ ته رقم نه لګي خلکو پلار ژوندی و هر څه ولې راوړي مور او پلار ژوندي مور او پلار ته راغونډ شي زموږ خو هېڅ اسره هم نشته دی خلک مور او پلار ته راغونډ شي ماښام موږ هغه راغونډېدو ځای هم نه وي ماښام چې مور او پلار ته راغونډ شو پلار هم ژوندی یو شي باندې هم نه وي خو که هر څه به یې لاله راوړل اوس هغه نشته بس اوس دغه شان ناست دی هېڅ د رقم هم نه لري زموږ سره بله خور هم نسته هغې نه هم تپوسونه کوو خورې اسلام علیکم وعلیکم سلام خورې دا راته ووایه د خپل ژوند په هکله باندې چې کله مور نشته پلار نشته په کور کې مور او پلار نه وي نو ژوند څنګه تېرېږي د دې خپل ژوند په هکله راته یو څو خبرې وکړه زموږ اول مور مړه شوه بیا پلار مړ شو بس هېڅ اسره هم نشته الله سره هم شته انسان هم نشته بس دغه شانې ناست دي نو هر وطن یې دلته هېڅ هم نه ټول یې جامې غواړي هر څه غواړي هېڅ درک نه لري چې اختر شي بیا خفه وي سخت ژوند یې تېروي نور هېڅ هم نشته دلته بس پردۍ کوټه کې ناست دي بس چې اختر شي موږ ټول ورځ جاړو مور هم راځي چې پلار هم راځي چې جاړو بس ټول ورځ هېڅ درک نه لګي ټول خلک ناست موږ بس دغه شی ناست دي موږ ټول شپږ واړه خویندې راغونډې شو جاړو چې کله اختر وي نو زما د خویندې ټولې وړۍ پاتې شوي وړۍ ماشومانې جامه او پیزار غواړي چې نه وي نو زه ولې بیا دوی هم جاړي ناست وي موږ هم جاړو ناست وي ورته دغه شانتې خلک چې ډوډۍ غواړي هر څه غواړي او هېڅ د رقم نه لګي د اختر ورځې خلک خوشحالیانو هر څه کوي جامېګانې پیزارونه اوس دا دوی غواړي زمانې زه ولې د کم طرفه راغلم خورې کله چې پلار او مور په ژوند کې نه وي نو څونه سخت دي ډېره سخت وي په دې ژوند کې ځکه چې زموږ اختر چې راشي نو موږ ښایسته جامې غواړو پیزار غواړو نه وي نو دغه شان ناست وي چې ډوډۍ هېڅ درک نه لګي لږې تندې تېروو نو چې مور او پلار نه وي نو ښه جړا به راځي ټولې خویندې دغه شان ناستې راته نه جرابه درک نه پیزار نه ښه جرسي جامې هېڅ نه درک نه لګي چې یو ټیم یې وخورو په دویم ټیم بیا نه څه وخورو چې چا سره وخورو چې نه یې دغه شان ناستې دا ټول وړې خویندې دا څه دغه دي ناستې ښه جامې غواړي هېڅ هم نه چای غواړي ډوډۍ غواړي یو ټیم یې وخورو په دویم ټیم بیا هېڅ هم نه ناستې دغه جاړو ټولې خویندې راټولې شي په دې جاړو بیا پلار د دنیا هر څه راوړل راله خلکو څه مور په کوټه کې کښېني پلار یې هغه ورته ناست هېڅ څه د رقم نه لري خلک اختر ته خوشحالېږي موږ جاړو بچی ولې جاړې مور راته یاد شي مور دې یادېږي بچی د هغې خو شپږ کاله وشو د مرګ ستا یادېږي اوس مور چې و نو څه به ډېر و بچی اوس چې نشته نو څه دي په کور کې څونه ژوند کې څه سختې دي راحتې دي ژوند څنګه تېرېږي چې مور مې وه نو جامې به یې راله اخېستې پیزار هر څه به یې راله اخېستل چې مور مې نشته هېڅ هم نه اخلو اوس خو هم بچی نن خو ډېره زیاته یخه ورځ ده ستا د دغه ته زه ګورم پیزار بوټان نشته جورابې سویټر څه نشته هېڅ هم نشته اوس به زه هم مکتبې وې که مې پلار راته ژوندی وې ما به خیر ولې غوښتلو زه به ولې لیونی وې دا چې دې خویندو نو چې غوښتنه کوي د جامو د پیزارو یا ته د خورۍ دا وینا وه چې داسې د روټۍ هم د یو وخت د بل وخت نه نو چې داسې نه د دې دا خو هم ستاسو خور ده هغه وایي چې زه یې د کم طرف نه راوړم او چې نه وي نو بیا ورسره څه کوي دغه شان ګرځي
کل خلکو نوې جامې کړې زمانې نور داسې کور زد کور د سر سړی ما یتیم یما یتیم پی اب لیونې یما یتیم یما یتیم پی اب لیونې یما یتیم یما یتیم حسن سر دا بل بچي هم څنګه ناست را دینه به هم یو څه تاسو کو بچي د مور او پلار په عقل باندې راته او دوه خبرې وکړه مور به مې واغې مړه لار سره غسل او پلار به مزدوري کوله مې راله جامې ورسره غسل چې هغه نشته بس داسې پاتې څه نه وي بس یخنیږي داسې ناستې ریما بچي سکول وي پنځم مې پاس کو سره دلته لاندې سکولونه نشته خلک لرې لرې ځي موږ سکوټر نشته چې په لاړ شو اوس د سکول پرېښودو د ګاډي د وجې نه پرېښودو ته سکول وي بچي ما هم پرېښودو ولې د موټر سایکل د وجې نه لرې دي رانه سکولونه سکول رانه لرې دي نه جامې وې سکول نه بوټان وو د خپلې غریبۍ د وجې مې پرېښودو سکول ښه شوق مو سره خو چې نشته اوس څه وکړو سکول رانه ډېر لرې دی اوس یو وخت ډوډۍ وخورو بل وخت نه وي نو سکول په دې کې څه ووایو چې مور او پلار مې وی نه سکول به یې راباندې ویلی وی چې هغوی نشته نو نشته چا مور نه ژوند کې چا مور او پلار نه وي خویندې شپږ خویندې راته پاتې شوي دي دغه شانتې ناستې دي هېڅ رقم هم نه لري او خویندې باندې پنځمه پورې وکړي بس خلکو موټر سایکل واخیستې بچو له لاړل زما خویندې دغه شان په ژړا پاتې شول یوې وي ځم بلې وي زه ځم ما وایي چې په صبر یم نه ملګری شته نه موټر سایکل درک لګېدو خلکو مور او پلار بچو له موټر سایکل یې واخیستې داخلي یې واخیستې لاړ او دوی دغه شان په ژړا باندې پاتې شول دوی پسې ډېر وژړل خو ما یې څه وکړو چې څه نشته دی اوس زه دلته کوم طرفه واخلم چې پلار هم وی نو اوس پیدل اغوستی وی بوتلی به یې وي دغه شانتې ناست وي چې څوک سراک یې وکړو چې نه وي نو بس دغه شان ناست وي هېڅ رقم هم نه دی دوی جامې او پیزار نشم پوره کړی جامه مې رانغواړم پیزار او چې اختر شي خلک دعا چې نوي نوي دوی دغه شانې جاړي ناست دي راته زموږ دا وړې خویندې به پاتې شوي دوی اوس جامې به پیزار غوښتل بوټان یې غوښتل نه وي هېڅ هم نه و خلکو موټر سایکل یې واخیستو دوی دغه شان پاتې شول خلکو مور او پلار یې استولې وکړي زموږ هېڅ څوک هم نشته یو وړوکی ورور مې هغه هم ماماري کړی دی زموږ هېڅ درک نه لګي چې پلار یې سکول کې وویل چې مور یې بیا هم څه وکړي زموږ هېڅ اسره هم نشته دغه شان ناست یتیم پی اب لیونې یما یتیم یما یتیم زه د دې خاورې بچې یما یتیم یما یتیم پی اب لیونې یما یتیم یما یتیم پی اب لیونې یما یتیم یما یتیم خوري دا زموږ یو تنظیم دی اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن چې هغه وایي ځان هغې یتیمانانو بچیانو ته هغې خویندو ته هغې میندو ته ورسوي کومو ژوند چې د سختو سر دی ټول مسافر دی د دنیا په ګوټ ګوټ کې د خپلو بچو د رزق نه یو مونی راشوکی او موږ له یې رالېږي وایي داسې خلکو ته یې ورسوئ چې کم مستحق دی کم ژوند د سختو سره دی د هغې خلکو طرف نه نن دا 15,000 روپۍ دل در کومه په دې باندې خو به اوس ځان له سچې روټۍ څه چې وي هغه به پې والی دی ماشومان له فیضار والا انشاءالله ډېر زر دی چې د هغې غیرتمندو ستاسو د هرونه خوشحالۍ به راوړم ستاسو سره به یې شریکې کوم چا چې دا پیسې رالېږلې هغې خلکو ته یې څه وینا ده الله دې خوشحاله کړي الله دې اوس ښه وکړي چې زموږ سره څوک ښه کوي د الله سره شته د انسان نه الله دې ورته ډېر ډېر ښه وکړي هر مانځه کې او سبقونو کې به دا دعاګانې به ورته کوو په مونځونو کې په هر څه کې به یاد خاتمونو کې ټولو مسافر او ټولو غریبانانو خلکو ته کې دعا اخلو مسافر دې الله خوشحاله کړي چې څوک د غریبانانو سړي سره د غریبانانو خلکو سره مدد کوي ټول څه دې الله ښه وکړي ښه ملګرو دا و د مام جان رور بچیان زموږ سره ناست وو د هغوی د ژوند چې څونه سختې وي د هغوی په ژوند کې څومره سختې تېرېږي ځکه چې مور نشته پلار نشته رور نشته د ګټې وټې څه ذریعه نشته سامدن نشته
شپږ خویندې ناستې دي په کور کې. زموږ دا دوه بچیان پنځم پاس کړو، د هغې نه بعد سکول هم پرېښود. ولې چې های سکول ته بیا لږ لرې کېږي، وایي هر سړي له خپل پلار موټر سایکل یې واخیستی، څوک په سایکل باندې ځي، خو هغه سکولونو ته د دې بچیانو د سکول داسې حالات دی، د کپړو د پایزارو د لاسه دی. دوه بچیان چې کوم تاسو وینئ دا ناست دی، سکول یې پرېښود د پنځم نه بعد. د دوی د ژوند دا زندګي داسې ولاړه ده د کپړو د پایزارو د روژه ماتې. د دې خور دا هم وینا وه چې روژه ماتې راشي، اختر راشي، خلکو کره ډېرې خوشحالۍ اختر راوړي، خو مونږ الله تعالی ته دا یو دعا کوو چې الله اختر مه راولې. ولې چې اختر راځي نو مونږ ته غمونه راوړي، مونږ ته دکونه راوړي، دردونه راوړي، د مور او پلار کمې راته محسوسېږي، او د ژوند چې څومره هم سختې مونږ تېرې کړې وي هغه دوباره په مونږ باندې را تازه کېږي. نو وایي چې مونږ الله تعالی ته هم دغه سوال کوو چې اختر زمونږ دپاره یو د غمونو یو د دردونو یو ډکه ورځ وي چې هغه راځي او زمونږ غمونه بیا را تازه کوي. ملګرو اخلاص ته داسې خویندو اواز دی، د داسې یتیمانانو اواز دی، او د دنیا په کوم ګوټ کې هم انشاءالله ډېر زر دی د اخلاص ته اواز به ټولې دنیا ته چې څنګه رسېدلی دی دا به رسو، چې د دنیا په کوم ګوټ کې کم یتیم بچی دی هغه یتیم بچي ته به ځان رسو، د هغه په سخته کې د هغه په دک درد کې به د اخلاص ولاړ وي. اخلاص تاسو غونته کې د غیرتمندو پښتنو یو اواز دی، او الحمدلله چې ډېرو کورونو له خوشحالۍ ورکړې، او امید لرم چې دې کور لا د دې خویندو سره به هم تاسو خپلې ډېرې خوشحالۍ شریکې کوئ. د هغوی د الفاظ چې کوم تاسو واورېده، د هغوی د سختې چې کومې تاسو ولیدې، نو په دې ژوند کې په دې کور کې په دې خویندو باندې ډېرې زیاتې سختې دي. علاقه داسې ده چې په کیلومیټرو باندې چېرته کې 2-3 کوره وي، داسې چمګاون هم نشته چې مضبوط څه د دوی سره مرسته وکړي. کور پردی دی، رور نشته، پلار نشته، مور نشته، په ژوند کې هیڅ قسمه څه خوشحالۍ نشته، او هغه خلک دا سوال کوي د خپل رب جلال نه چې زموږ په ژوند کې اخترې مه راولئ، ځکه چې اختر راځي نو د ډېرو اوښکو سره راځي. خپل ځان ډېر خیال ساتئ ملګرو. د کیمرامین عمر آیت سره الیاس سهار الله ورکوي اجازت، په ډېر لوی او بخښونکي رب جلال سپارم، د الله په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.